الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. د اصول فقه دروسنا نن پنځلسم درس دی. په نننی درس کې به انشاءالله تعالی موږ مصنف څه قواعد راوړي دي، قواعد متعلق خبرې وکړو. اوله قاعده مصنف دا راوړې ده چې والشریعة مبناها على رفع الحرج. شریعت په دې باندې بنا دی په رفع د حرج باندې. ټول شریعت په دې باندې راغلی دی چې حرج په اسلام کې نشته ده. ما جعل الله فی الدین من حرج. قرآن کې الله تعالی ویلی دي چې دین کې حرج نشته دی. دغه شانتې نور ډېر شي دلایل دي رفع د حرج. کوم دلایل دي؟ لیس علی الاعمى حرج ولا علی المریض حرج ولا علی الاعرج حرج. داسې نور دلایل راغلي دي چې حرج په اسلام کې نشته دی. پوه شئ چې کله یو سړی په تکلیف شي نو شریعت هغې نه حرج رفع کوي، یعنې هغه تکلیف کې هغه حکم چې کوم دی هغه اسانېږي، د هغې دپاره د هغې ته حکمونه نه متوجه کېږي. پوه شئ. وکل فعل فی تطبیقه عسر فانه یصعب بالیسر. د دغه قریب قاعدې دي ټولې د تعبیرات بدل دي. ورهغه فعل چې په هغې تطبیق کې عسر تنګسیا وي، صحیح ده که نه، فانه یصعب بالیسر، نو هغه به د یسر اسانتیا سره ملګری کړي، یعنې هغې کې به اساني به راولي. المشقت تجلب التیسیر. مشقت چې کوم دی هغه تیسیر اسانتیا راکاږي. کوم شی چې کوم ځای کې چې مشقت شي شریعت ته اساني هلته کې کړې ده. نو ټول قواعد په دې یو قاعدې شاپېره تاویږي. والاخذ بالرخصة عند حلول اسبابها افضل. اوس مصنف یو بله خبره کوي، وایي اخذ بالرخصت، رخصتونو باندې عمل کول عند حلول اسبابها، کله چې د هغې اسباب هغه حایل شي، یعنې اسباب واقع شي، نو دا افضل دی. دا قاعده مطلقا نه ده. ولې؟ ځکه لاندې مصنف وایي دوی بله قاعده راوړي، وقد تكون واجبه. وایي کله د اخذ بالرخصت چې کوم دی هغه واجب وي. نو دې کې تقسیم داسې دی چې رخصتونه چې کوم دی هغه درې قسمه دي. رخصتونه څو دي؟ هغه درې قسمه دي. یو قسم هغه رخصتونه دي چې د هغې اخذ واجب وي، هغې ته رخصت واجبه ویل کېږي. دویم قسم داسې رخصتونه دي چې هغې اخذ چې کوم دی هغه مستحب وي، هغې ته رخصت مستحبه ویل کېږي. دغه شانتې دریم قسم رخصت هم شته دی چې هغې ته رخصت مباحه ویل کېږي. هغه رخصت مباح فقط. پوه شئ که نه؟ د ټولو دپاره ځانه ځانه مثالونه دي. رخصت واجبه دپاره مثال دا دی لکه تیمم عند عدم وجود الماء. کله چې اوبه نه او تیمم تا دپاره وهل، اوس اودس واجب دی، نو د دې کوم چې رخصت دی نو هغه به هم څه شی شي، هلکه هغه به هم واجب شي. دې کې چې کوم رخصت الله رب العالمین تعالی ورکړی دی دا واجب دی. ولې؟ که دا رخصت واجب نه وي نو بیا بل درېیمه شی نشته دی چې په هغې باندې ته دغه وکړي. پوه شئ که نه؟ اودس کول چې کوم دی دا رخصت اخیستل په داسې ټایم کې چې کله اوبه نه نو دا تا باندې واجب ده، ځکه چې مونځ واجب دی. ما لا یتم الواجب الا به فهو واجب. مونځ بغیر د اودس نه کېږي نه، نو بغیر د تیمم نه کېږي نه اوس دې ټایم کې، نو دا هم واجب وي. نو داسې رخصتونه دې ټایم کې رخصتونه اخیستل دا څه شی دی هلکه؟ دا واجب دی. بل مثال دې دپاره واوره، قصر الصلاة فی السفر. قصر الصلاة فی السفر چې کوم دا اکثر علماو په نسبت باندې دا هم واجب دی چې قصر په مانځه کې طبقې دا واجب دي. ولې؟ په دې باندې نبی صلی الله علیه وسلم ابي یعلا بن امیه رضی الله عنه حدیث دی چې هغه فرمایلی دي چې نبی صلی الله علیه وسلم موږ تپوس وکړو دا آیت اول کې دا آیت نازل شوی و چې الله رب العالمین فرمایي فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة، چې تاسو دغه کوئ قصر کوئ په مانځو کې دي کې څه ګناه نشته دی. کو ان خفتم کله چې تاسو یریږئ. نو بیا وروستو چې کله امن شو نو مونږ وایي چې مونږ نبي صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو چې یا رسول الله اوس امن دی، اوس هم دا دغه کوو. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صدقه تصدق الله بها علیکم، دا صدقه ده چې الله تعالی په تاسو باندې کړې ده، نو فقبلوا الصدقه، نو دا الله تعالی صدقه چې کوم دغه تاسو قبول کړئ. نو دا قبلول چې کوم دا نبی باندې نبی صلی الله علیه وسلم امر کړی دی. نو دې وجې نه د قصر د صلات چې کوم دی دا هم اکثر علماو په نسبت باندې دا رخصت واجبه دی. دا به ته خامخا به کوې اگر که ته تمکین لرې په دې باندې چې ته پوره مونځ کولی شي.
ولیکن قصر باندې به عمل کې. نو خیر دا لږ اختلافي مسله ده، خو بهرحال هسې مثال دپاره مونږ وویله. دغه شانتې رخصت مستحبه هم دي، وهي هغه رخصت دي چې هغې په ترک کې تا ته اخذ او ترک دواړه جواز دي، خو لیکن د هغې رخصت اخذ چې کوم دی دا مستحب وي. اخذ او ترک دواړه جایز دي تا دپاره، خو د هغه رخصت چې کوم دی هغه څه شی دی، هغې باندې عمل کول دا به مستحب وي. لکه مسح علی الخفین. مسح علی الخفین یو رخصت دی، نبی صلی الله علیه وسلم ورکړی دی، چې حدیثونه په دې باندې دلیل دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په خفینو مسح کړې ده. تقریبا دا حدیثونه علما ویلي چې متواتر حدیثونه دي، او دا د اهل سنت والجماعت یو شعار ګرځولی دی چې د هغو په خفینو باندې مسح کوي په خلاف د شیعهګانو. نو مسح علی الخفین خو دغه دی، هغه رخصت دی. اوس خو رخصت کوم رخصت دی؟ رخصت مستحبه دی. ولې؟ که چا مسح علی الخفین که خفین وویست او دغه یې وکړو څه نوم دی خپې وینځلې، خفین اچولی و په داسې ټیم کې اودس کو او طهارت باندې اچولی و، خو بیا هم دې دا ویست، دا کار علماء مکروه ګڼلی ده. ولې مکروه ګڼلی ده؟ ځکه چې په کار خو دا وه چې تا ته د رخصت باندې به ته عمل کړی وی، په کار دا وه، خو لیکن دا واجب نه ده. په اتفاق د علماو سره چې چا دا پرېښوستو نو اودس بیا هم کېږي او عبادت بیا هم هغه کېږي، هغه اصل باندې عمل وکړو نو بیا هم عمل هغه دغه کېږي. پوه شې؟ او په خفینو باندې مسح باندې نبي صلی الله علیه وسلم امر نه ده کړی. امر په خفینو په مسح باندې نبي صلی الله علیه وسلم نه ده کړی، نو دې وجې نه دا چې کوم دی دا واجب نه ده. پوه شې؟ دا واجب. ښه بل مثال دې دپاره وګوره، لکه مسح علی العمامه، په پټکي باندې مسح کول دا هم رخصت دی، خو دا رخصت څه شی دی؟ رخصت مستحبه دی. دا ولې رخصت مستحبه ده؟ ځکه چې نبي صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر نه ده کړی، او هېڅ یو دلیل داسې نشته چې د امامې په مسح په وجوب باندې دلالت کوي چې کله د پټکي باندې مسح کول چې کوم دی دا واجب دی، دا نشته. ها صرف نفس فعل د نبی صلی الله علیه وسلم دی، خو فعل باندې خو وجوب نه ثابتېږي که نه. نو دې وجې نه علما ویلي دي چې پټکي باندې مسح کول دا یو رخصت دی، خو رخصت مستحبه دی. ها داسې ده چې اصل دا دی چې په سر باندې مسح کوي، اصل دا دی چې په سر باندې مسح کوي، پټکۍ چې تړلی یا خمارې دا یو دغه نو یا نور څه شیزونه یې مثال طور پر، نو دې باندې مسح کول چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا تا دپاره مستحب ده. داسې رخصت باندې عمل کول دا مستحب دی. یو بل قسم رخصت هغه دا دی چې هغه ته رخصت مباحه ویل کېږي. رخصت مباحه چې هغه صرف داسې رخصت دی چې هغې اخذ صرف د هغې دپاره د مکلف دپاره صرف حلال کړي، چې بس دا تا دپاره حلال دی چې که داسې کار دا وکړو. نور مستحب او فرض او مستحب او واجب او فرض به نه وي. لکه پنځه لمونځونه په یو اودس باندې کول، د مثال څه پنځه لمونځ، اصل دا ده چې هر لمانځه دپاره ځان له اودس وکړی شي. اصل څه شی دی؟ دا ده چې هر لمانځه دپاره ځان له اودس وکړی شي، خو یو سړی د پنځه لمونځونو یو اودس باندې کوي، لکه څنګه چې نبي صلی الله علیه وسلم کړی ده. نو دا څه شی دی؟ دا اوس رخصت دی، خو د رخصت مباحه دی، رخصت مباحه دی. پوه شئ که نه؟ دا رخصت مباحه دی. دغه شانتې نور مثالونه د هغې دي، لکه په داسې ټیم کې چې کله دغه شي څه نوم دی، ډېر علماو په دې باندې چې خوب چې کله جنوب سړی وده کېږي او هغه اوبو اودس ونه کړي او داسې خوب وکړي، دا مباح دی. اودس ونه کړي او داسې خوب وکړي، دا هم څه شی دی هلکه؟ دا مباح دی. ولې؟ اصل دا و چې تا اودس کړی وی، اودس یو مستحب فعل و، صحیح دی که نه؟ بعض علماو باندې لازم فعل دی، هغه اختلاف دی په دې مسله کې، ولیکن د دې په ترک کولو کې د اودس ترک کولو سره هسې وده کېدل دا اوس رخصت مباحه دی. پوه شئ که نه؟ دا رخصت مباحه دی. د حدیث د وجې نه ده، عایشې رضی الله تعالی عنها حدیث دی، په ابوداود وغیرو کې راغلی. نو دا رخصتونه تقسیم دي. نو مصنف ځکه د قواعدو کې هغه د تقسیماتو ته اشاره کړې ده. وایي وقت تکون واجبه، کله کله دا اخذ چې کوم دی دا واجب وي، اخذ د رخصت کله کله کالاکل من المیتة للمضطر،
لکه میتې نه چې مستر دپاره خوراک د مردار نه دا څه شی دی دا په دې ټیم کې واجب دی ځکه چې د مستر شوی دی او که دا خوراک نه کوي نو د یو بل مصیبت کې اخته کېږي چې هغه دغه د نفس هلاکت دی نفس به هلاک کېږي نو دې وجې نه دې باندې واجبه ده چې دا به خوري ها ومندوبة کالفطر للمسافر کله کله مندوبي هغه څه شی دی فطر دی د مسافر دپاره انشق علیه صومه کله چې هغې باندې صوم چې کوم دی هغه دغه شي مشکل شي کله چې مسافر باندې روژه ګرانه شي نو د هغې دپاره ماتول چې کوم دی هغه څه شی دی هغه د رخصت باندې عمل کول دا مندوب دی وکالقصر فی السفر دلته مثال د القصر فی السفر ویلی دی لکه سفر کې قصر مونځ کول وایي چې دا هم څه شی دی هلکه دا هم مستحب دی دا مستحب دی خو مونږ وویل چې دې کې اختلاف دی اکثر علماو په نسبت باندې دا واجبه ده دا رخصت واجبه دی ها والنطق بکلمة کفر او نطق په کلمه د کفر باندې ان کان مما ينتفع به الاسلام بعلم ونحوه صحیح دی که نه کلمه د کفر ویل کله چې دغه د څه نوم دی ممن ينتفع به الاسلام چې د هغه چا دپاره چې هغې باندې د اسلام دپاره یو دغه شي یو فایده رسیږي د هغه بعلم ونحوه د هغې د علم د وجې نه او یا د زور وجې نه داسې یو سړی دی چې د هغې علم او د هغې دغې باندې د تبلیغ د وجې نه د هغې د دعوت د وجې نه مسلمانانو ته ډېر خیر رسیږي نو داسې سړي دپاره که چېرته کلمه د کفر په وقت اقرا کې دا ووایي نو دا هم څه شی دی هلکه مستحب دی ښه مصنف ولا يجوز تتبع الاقوال ولا يجوز تتبع الاقوال او دا تتبع د اقوال چې کوم دی الشاذ چې هغه شاذ دي مخالفة للنص چې هغه مخالف دي النص تتبع د اقوال الشاذه چې مخالف د نص سره داسې اقوال تتبع کول داسې اقوال لټول نو دا هم چې کوم دی که نه دا جایز نه دی دا جایز نه دی فی بعض المذاهب په بعض مذاهبو کې لکه مثال یو سړی ووایي چې دا مذاهب د علماو ګوري چې کوم یو دی چې کوم عالم کوم شي ورکړی دی کوم چې شاذ قولي کوم چې داسې نادر اقوال پس په هغو پسې ګرځي او هغه راخلي د رخصتونه لټوي په دین کې حالانکه شریعت چې تا ته رخصتونه ورکړي دي هغو مقصد دا دی چې ته د خواهش تابعداري چېرته ونه کړې مقصد د شریعت څه شی دی هغه دا دی چې د خواهش تابعدارۍ نه ته اړوي او د الله حکم ته رسوي ګوره یو الله یو حکم کړی دی او یو رخصت دله ورکړی دی په یو حکم کې نو تا ته کله وایي چې د اصل باندې عمل کوه کله باندې د رخصت باندې عمل کوه دې کې د دواړو طرفونو نه ته د شریعت پابند دی او که تا داسې رخصتونه لټول شروع کو چې مثال طور په هر مذهب کې چې کم شی مطلب رخصتونه و هغه دې اخیستل شروع کړل بعضې خلکو د شاذ قولونو سره ډېر مینه بس هر مذهب کې چې کوم شاذ قول بس هغې باندې دیو قول کړي صحیح دی که نه بس د شاذونو باندې ګرځي نو هلکه داسې کول نه دي پکار دا خو بیا بعینه اتباع د هوا شوله دا خو خواهش تابعداري شوله نو خواهش تابعداري چې کوم دی هغه منع ده په شریعت کې نو دې وجې نه علما ویلي چې دا جایز نه ده چې ته د داسې شواذ اقوالو تتبع وکړي نو دا جایز نه ده نو پکار ده سړي له چې اصل کې مقصد د قرآن او سنت تابعداري ده نو هغې ته به فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله ورسول کله چې یو شي اختلاف شي الله او رسول ته رد کوي خپل خواهش ته رد کول د نه پکار بس ښه ان شاء الله تعالی را روان درس کې به مخکې به تکلیف بحث به وایو جزاکم الله خیر واحسن الجزا